دیجیتال سیتیزن دفتر د یو کسیزه گروپ په مټ د 2018 زیږدیز کال په جنوري کې د سټیم د پروګرام پر راټولولو پیل وکړ. د ځوانانو یا پیغلونجونو یو ټیم چې د افغانستان په تاریخ کې په لومړي ځل د دې خاورې د روښانه راتلونکي په خاطر د سټیم په خبرو اترو کې د یو ځواک په توګه شامل شو. اوس مهال مو اصلي ټیم 12 کسان لري. دا ځوان انجونې د زده کړې د دوام ترڅنګ د ساینس، ټیکنالوژي، انجینري او ریاضي برخه کې نورو ته د خپلو استعدادونو او مهارتونو په لیږدولو باندې بوخت دي. که موږ ټول په ګډه د افغانستان د ښځو زده کړې او خپلو هیلو ته د هغوی د رسیدو لپاره دوی تشویق کړو، نو مطمئنن چې د هیواد لپاره به لویې لاسته راوړنې ولري. په واشنگټن او استونیا کې افغانستان د روباتیک ټیم د ډلې سیالۍ د دې ویاړونو یوه برخه ده. د نړۍ په کچه لا هم را داسې انګېړل کېږي چې نارینه د سټیم په برخه کې ډېره وړتیا لري، خو د افغانستان د روباتیک ټیم یا ډلې ځوان انجونې دا وړتیا لري چې د نړیوالو دا انګېړنه بدله کړي. هغه جایزې چې تر دې دمه افغانستان روباتیک ټیم ترلاسه کړي دي، د انسپایر مایند په نړیواله غونډه کې بشری جایزې، د واشنگټن په ګلوبل چیلنج کې د بریا او زړورتیا د سپینو زرو مډال یا نښان، د ساینس فلم له فستیوال څخه جایزه، د کینراد ساینس فلم فستیوال څخه د نوښت جایزه، په کاناډا کې د تازه دمو د سیالیو اتلولي ګټل، د اروپا په استونی کې د کار پنځونکو چیلنج په لوی فستیوال کې بری، افغانستان لومړی مقام، پولند دویم مقام او استونی دریم مقام یا ځای پکې خپل کړ. د ډیټ ریټ په نړیوالو سیالیو کې په لومړي ځل د انجینرۍ برخه کې د الهام جایزې ګټل، د نیو مکسیکو په روبرف کې د کار پنځونکو چیلنج کې بریا، په مکسیکو کې د روبات د نړیوالو اولمپیک په سیالیو کې د خوندیتیا جایزې ګټل او په نیویارک کې د چینجر میکر جایزې ګټل.